د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. ملګرتیا او د انسان په شخصیت جوړونه کې د هغې اغیزې ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. ژباړه: کله چې هغه ورځ راشي نو د پرهیزګارانو پرته نور ټول دوستان به یو د بل دښمنان شي. زګوی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زګوی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په حقیقت کې انسان په خپل طبیعت سره ټولنیز پیدا شوی دی او په ټولنه کې ژوند کوي. همدارنګه د ټولنې څخه اغیزمن کیږي او د خپل شخصي نښو سره د نورو څخه یې توپیر کیږي او په ټولنې باندې اغیزه پرېږدي. نو په همدې اساس ناسته او ولاړه او د نورو سره نږدېوالی د انسان په فکر او چلند باندې روښانه او فعاله اغیزه لري. دغه ناسته ولاړه د هغه د ژوند او آخرت د خوشبختۍ او بدبختۍ لامل کیدلی شي. بې له شکه موږ یو مناسب او برابر شخصیت ته اړتیا لرو چې د لوړو او غوره انساني او هیوادنۍ مفاهیمو خاوند وي، تر څو زموږ څخه داسې یو نسل پاتې شي چې جوړونه وکړي، ورانې ونه کړي، ملي او هیوادنۍ ګټې پر هر نورو ګټو باندې مخکې وګڼي. د اسلام مقدس شریعت دې ته امر کوي چې باید شخصیت سم جوړ شي تر څو دا شخصیت هوښیار هدف لرونکی رامنځته شي چې د ژوند ټول اړخونه درک کړي او وکولی شي د ژوند ټولو ستونزو ته یو مناسبه لاره او حل پیدا کړي. همدارنګه شر او فتنه اچونې څخه ځان وساتي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شديد العقاب. او لاغه فتنې څخه ځان وژغورئ چې دا غي ناوړه غيزه به په ځانګړې توګه یوازې پر هغه خلکو پورې محدود پاتې نشي چې په تاسو کې چا ګناه کړی وي او پوهیږئ چې الله سخت سزا ورکوونکی دی. همداسې شریعت دې ته توصیه کوي چې انسان باید د یو پیاوړي مطمئن او بې له کوم تردید لرونکي شخصیت ولري او د ګټې حقیقت درک کړي او همدارنګه همیشه د حق ملاتړ وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: روخانه موسی وای چې کچا مونږ سره نیکی وکړه مونږ د هغه سره نیکی کوو، او که چا زموږ په حق کې ظلم او بدی وکړو نو داغه په حق کې ظلم او بدی کوو. ځانونه ملي او وطني کړئ، که خلکو نیکي وکړه تاسو هم نیکي وکړئ، او که ظلم یې وکړ نو تاسو پر هغوی ظلم مه کوئ. بې له شکه یو له مهمو امرونو څخه چې د انسان په شخصیت جوړونه کې لوی اغیزه ونډه لري هغه ښه ملګری دی، ځکه انسان د فکر، عقیدې، چلند او کردار د خپل د ناستې او ولاړې ملګري څخه متاثر کیږي او دغه څخه رنګ اخلي. او د دې خبرې دلیل شریعت، عقل، تجربه او لیدل شوي واقعیتونه دي. نو په همدې بنسټ باندې نیک ملګری د انسان په مناسب شخصیت جوړونه کې ډیر مهم رول لري، ځکه چې هغه د دین، هیواد او ټولنه کې ګټور دی. د هغه موضوع ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل یاران په هغه روزلی دي چې د هغو په لومړي سر کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راځي چې یو غوره نمونه او مثال په غوره وینا او نیک او وفادار ملګرتیا کې وړاندې کړی ده. لکه څنګه چې د مکې خلکو هغه ته وویل چې ستا ملګری د دې دعوه کوي چې په یوه شپه تر بیت المقدس تللی او بیرته راغلی، هغه په ډیر اعتماد او یقین سره د خپل ملګري محمد صلی الله علیه وسلم پاک له فرمایل: که داسې خبرې کړې وي نو حتماً به یې رښتیا ویلي وي. زه په هغه باندې د دغه موضوع څخه ډیر تصدیق کوم او د هغه خبره د آسمانونو په هکله تصدیقوم. دا هغه موضوع ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یاران پر هغه ولاړو او هغوی غوره پیشوا او غوره بیلګه د یو نیک ملګری دی، چې لکه څنګه چې د هغو ملګرتیا او دوستي د ورورولي، ځان څخه تیریدنه، یووالی، اتفاق، مثبت او ګټور کارونه او مینه او محبت پر اساس باندې ولاړ دي. نعمان بن بشیر رضی الله عنه فرمایي: پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د مسلمانانو نمونه او مثال په مینه او محبت او مهربانۍ کې د بدن د غړو په شان دی. کله چې یو غړی په درد او عذاب وي نو د دې بدن نور غړي هم په آرام کې نه پاتې کیږي. پا
په همدې ډول نیک ملګری په دنیا او آخرت کې د ډیرو برکتونو او فضیلتونو خاوندان وي. دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله تعالی ډیرې داسې سیار او غوره ملایکې لري چې د ذکر او د الله یادونې مجلسونو په لټه کې دي. کله چې یو مجلس یې پیدا کړی چې په هغه کې د الله ذکر کیږي نو هلته کینی او ځینې خپل وزرې خوروي چې د هغو او د دنیا د آسمان ترمنځ فاصله نه پاتې کیږي. او کله چې مجلس خلاص شي شو هغوی د آسان د آسمان په لورې پورته کیږي نو الله تعالی د هغو نه پوښتنه کوي اگر هغه په هر څه پوه دی له کوم ځای راغلی. هغوی وایي ستا د بندګانو څخه راغلو چې په ځمکه کې ستا ذکر تسبیح تکبیر او حمد او ثنا ویله او له تا څخه یې غوښتنه کوله. وی فرمایل زما څخه څه غواړي؟ ورته ووایي تا نه ستا جنت غواړي. آیا زما جنت لیدلی؟ زمونږ ربا فرمایي نو څنګه به وي که زما جنت وګوري؟ وایي تا نه پناه غواړي. فرمایل څه نه ما پناه غواړي؟ وایي د دوزخ د اور څخه. فرمایي آیا زما د دوزخ اور لیدلی دی؟ وایي نه. بیا به وفرمایي نو څنګه به وي که زما دوزخ اور وګوري؟ وایي او ستا نه د مغفرت غوښتنه کوي. فرمایي په رښتیا سره هغوی ما بخلي او هر څه چې غواړي هغوی ته ورکوم او د هر هغه څه څخه چې پناه غواړي ورته پناه ورکوم. وایي د هغوی په منځ کې فلانې بنده ګناهګاره دی. کله چې د لارې څخه تېرېدلو نو د هغه سره کېناسته. وی فرمایل هغه مې هم وبخلو. هغو هغه کسان دي چې ورسره ناست کس نه بدبخته کیږي. او ځینې نور د نیک ملګري ګټې دا دي چې هغوی د الله د مینې محبت او د جنت ته د وردن نه کېدو لامل ګرځي. ابي هريره رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه روایت کوي یو سړی وغوښتل د خپل ورور سره لیدنه وکړي چې په بل کلي کې اوسېده. نو الله تعالی په لاره کې هغه ته یو ملایک وماري. کله هغه ته رسېږي نو ترې پوښتنه کوي چې غواړي چېرته ولاړ شي؟ وایي غواړم خپل ورور ته ولاړ شم چې په دغه کلي کې اوسېږي. ورته وایي آیا د هغه په نستا کوم مال دی هغه غواړي ترلاسه کړي؟ وایي نه، هغه ماته د الله د رضا په خاطر ګران دی. ملایکې وایي زه د الله له لورې تا ته رالیږل شوی یم تر څو تا ته د دې خبر درکړم لکه څنګه چې ته خپل ورور خوښوي الله هماغسې تا خوښوي. په همدې ډول ښه ملګری د دې لامل ګرځي چې د قیامت په ورځ یو ځای حشر د دواړو وشي. انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي یو سړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه د قیامت په کله پوښتنه وکړه چې کله واقع کیږي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل قیامت ورځې ته څه آمادګي لري؟ وی فرمایل هیڅ هم نه، مګر دا چې الله او د هغه رسول سره مینه لرم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل نو د هغه چا سره حشر کیږي چې ته هغوی سره مینه لرې؟ انس بن مالک رضی الله عنه فرمایي نو زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق او عمر فاروق سره مینه لرم او امید لرم چې دغه مینه په واسطه د هغو سره اوسم اگر که د هغو په څیر نیک عمل هم ترسره نه کړم. الله تعالی د امام شافعي رضی الله تعالی عنه ته ډیر خیر په برخه کړی چې فرمایي نیکو خلکو سره مینه لرم گر چې د هغو څخه نه اوسم خو شاید د هغو شفاعت لاسته راوړم. د هغه چا نه کرکه لرم چې تجارتي ګناه ده گر چې موږ د هغو سره په تجارت کې برابر اوسو. همدا ډول ځینې نور د نیک ملګري ګټې دا دي چې د الله تعالی د یاد او د ذکر لامل ګرځي او دنیا او آخرت ښېګڼې رامنځته کوي. ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي یو چا د نبی کریم څخه پوښتنه وکړه کوم ناستې ملګری غوره دی؟ وی فرمایل هغه چې تاسو د الله تعالی یاد او لیدنې لامل ګرځي او ستاسو په علم او منطق اضافه کیږي او تاسو ته د آخرت د اعمالو یاد درکوي. ښه ملګری او د خپل ورور هنداره ده. تل هغه نیک کارونو کولو ته هڅوي او بدو کارونو څخه یې منع کوي او هغه څه هغه ته خوښوي چې خپل ځان ته خوښ ګڼي. الله تعالی په دې هکله فرمایي په زمانې قسم دی یقیني ډول انسان په لوی تاوان کې دی پرته له هغو خلکو څخه چې ایمان راوړي او ښه عملونه کوي یو بل ته د حق نصیحت او د صبر ښودنه کوي. د انس رضی الله تعالی څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خپل سره دې مرسته وکړه هغه که ظالم وي او که مظلوم. بیا مو وویل اې د الله رسوله که مظلوم وي مرسته به ورسره وکړو، که ظالم وي نو څنګه به مرسته ورسره وکړو؟ وی فرمایل هغه ظلم کولو ته ما پرېږده، دا ستا مرسته ده هغه سره. دا هغه امر دی کله چې یو ملګری خپل دوست په بیلاری او د شیطان څخه به پیروي کې ګوري نو پرې تطبیقوي او هغه ته نصیحت کوي، هغه ته حقیقت بیانوي. په بل چې الله جل جلاله فرمایي د هغه ګاونډي په خبرو اترو کې هغه ته وویل آیا ته په هغه ذات کافر کیږي چې هغه ته له خاورې او بیا له نطفې څخه پیدا کړی او ته یو بشپړ سړی جوړ کړی؟ پاتې شوم زه، نو زما رب خو همغه الله دی او زه له خپل رب سره هیڅوک نه شریک کوم. او کله چې ته خپل بڼ ته ننوتلې نو په هغه وخت کې ستا له خولې څخه دا ولې راونه وتل چې ماشاءالله
دا هم ما غشې د الله غوښته دي. د الله څخه پرته بل قدرت نشته. کته په ما کته ما په مال او اولاد کې لخپل ځان ټیټ ویني نو لري نه ده چې زما رب ما ته ستا له باغ څخه ډیر غوره را په برخه کړي او ستا په باغ باندې له اسمان څخه کوم آفت را ولیږي چې په هغې سره سپیره ډاک جوړ شي یا د هغه اوبه په ځمکه کې پرې پریوځي او بیا ته هغه په هیڅ شان نه شي راایستلی. په پای کې داسې وشول چې د باغ ټوله میوه تباه شوه او هغه د خپلو انګورو باغونه په سپرو باندې چپه غورځېدلې ولیدل. په خپل لګښت باندې چې په هغه باغ کړی او خپل لاسونه یو په بل ومخل او وی ویل کاشکې ما له خپل پروردګار سره سوخ شریک نه وای ګڼلی. په همدې ډول لکه څنګه چې نیک ملګری په دنیا او آخرت کې ښه اغیزه لري په همدې ډول سره بد او بېلارې ملګری هم د بد او ناوړه شخصیت جوړونه کې رغنده رول لوبوي. نو په همدې اساس په دنیا او آخرت کې لوی او ناوړې پایلې لري ځکه بد ملګری لوړ ارزښتونه له منځه وړي او نیک اخلاق فاسدوي. ځوانان او تنکي ځوانان فاسدوي د کار او زحمت لاره او دروي شایي خپروي او فتنه رامنځته کوي. بد ملګری هڅه کوي چې خپل ملګرو په بدو او فاسدو عقایدو او خرابو فکرونو بې لارې کړي. الله جل جلاله فرمایي بیا به هغوی یو بل ته په مخ اړولو د حالاتو پوښتنه وکړي. د هغو څخه به یو تن ووایي په دنیا کې زما یو ملګری او ما ته به یې ویل آیا ته له هغو تصدیق کوونکو څخه یې؟ دا آیا دا رښتیا ده چې کله مونږ مړه شو او خاورې شو او د هډوکو ډانچه شو نو مونږ ته به سزا او جزا راکړل شي؟ اوس آیا تاسې د هغه د حق منکر د حال څخه خبرېدل غواړئ؟ له دې ویل وروسته چې څنګه هغه لاندې وګوري نو د دوزخ په تل کې به دغه د حق منکر وویني. هغه ته به د ملامتیا په ډول ورغه کړي په خدای قسم تا خو زما تباه کول غوښتل. که زما د رب فضل را باندې نه وایي نو نن به زه هم له هغو کسانو څخه وم چې نیول شوي راوصل شوي دي. نو په همدې ډول باندې بد ملګری د ویجاړۍ او ظلم لامل په خپل نفس او نورو باندې ګرځي او د هغو نه تر ټولو خطرناکه هماغه دی چې هڅه کوي تر څو تا هم دغه ویجاړۍ او بېلارې او منحرفو ډلو سره یو ځای کړي او هغوی تا د ځمکې د ویجاړۍ فساد او له منځه وړنې ته وهڅوي. او هغه څوک چې هڅه کوي تا په وینا او کردار سره مخدره توکو ته وهڅوي او معتاده کړي ځکه دوی هغه کسان دي چې انسان د هلاکت او د الله تعالی غضب سره په دنیا او آخرت کې مخامخ کوي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په اله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو پر موږ ټولو لازمه ده چې ځانونه د بد او خراب ملګرو څخه وژغورو او هغه سره هیڅ چال چلن ونه کړو. الله تعالی فرمایي الله په دې کتاب کې تاسو ته پخوا امر کړی دی چې که په هر ځای کې واورئ چې د الله د آیتونو پر خلاف آواز پورته کیږي او مسخري ورپورې کیږي هلته مه کینئ تر هغه چې خلک په کومه بله خبره کې مصروف شي. او اوس که تاسې داسې کوئ نو تاسې هم دغو په څیر یاست. باور ولرئ چې الله منافقان او کافران په دوزخ کې یو ځای راغونډوي. او یا محمد کله چې ته هغه خلک وینې چې زموږ په آیتونو کې نقطې لټوي نو د هغو له څنګ څخه پاسېږه تر دې پورې چې هغوی دا بحثونه پرېږدي په نورو خبرو پیل وکړي او کله کله شیطان ته په هیره کې واچوي نو چې څو وخت دا خطا احساس کړي له هغه وروسته بیا د دې ظالمانو څنګ ته مه کینه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي انسان د خپل ملګري په دین وي نو باید ټول د تاسو پر دې پام ولرئ چې څوک ملګری ټاکي. او همداسې فرمایي بې له مؤمن څخه بل چا سره ملګرتیا مه کوه او نه باید ستا خواړه بغیر د کوم پرهیزګار شخص وخوري. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي انسانان د هغو د ملګرو څخه وپیژنئ ځکه انسان هغه څوک خپل ملګری ټاکي چې هغه ورته ډیر ګران وي او د هغه نه اغیزمن کیږي. مونږ پر دې باندې ټینګار کوو چې د شخصیت جوړونه د ملګري له لارې ټولنې د ګډ مسؤلیت دی. باید ټولنې هغه ته پاملرنه وکړي او ټول باید دغه مسؤلیت لویوالي ته متوجه شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو ټول دښمن کې په څیر یاست او د خپل رعیت مسؤل، پاچا د خپل د خلکو مسؤل او شپون کې دی. سړی د خپل کورنۍ مسؤل، ښځه د کور شپون کوي او مسؤله ده او خادم یا غلام د خپل د بادار د مال شپونکي او د خپل رعیت مسؤول دی. نو باید د بچیانو او ځوانانو په روزنه کې د کورنۍ او مدرسو جوماتونو او ټولو روزنیزو او فکري رسنیزو مرکزونو ته په اول کې پام وکړو او یو له بل سره هڅه وکړو تر څو ځوانان د تندرو فکري ډلو چې د ویجاړۍ مفکوره لري د تاثیر او اغیزو څخه یې وژغورو.
او کوخه وکړو چې د ځوانانو په ذهن او فکر کې د ملي او د وطن دوستۍ هسته ځای ورکړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې اکله فرمایلی دی، الله تعالی د ټول شونکیانو څخه پوښتنه کوي چې آیا د خپل رعیت ساتنه کړې او که ځای کړې دي، حتی تر دې چې یو کس د خپل د کور مسؤول وي پوښتنه ترې کیږي. اے خدایه، مونږ ته ښه او نیک ملګري را په برخه کړه او هغوی ګټې مونږ ته ورسوه.